Bismillahirrahmanirrahim. Granum assalamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zamung dun was a topic the example of lethality. Nakasanga chimunga auto sumakhi for previous lecture ki lethality ban khabara kadewa or the lethality baksamu ban khabara kadewa. Nen mung auto surazu the lethality pumisalunu ban khabara ko che daga lethality mung auto so. تشریکو د مثالونو په وجه باندې چې آیا کوم کوم موجودات کې د لیتیلټی موجوده ده نو رزو موږ تاسو د لیتیلټی لپاره یو اگزامپل اخلو دا اگزامپل موږ تاسو سټڈی کوو په سنیپ ډراګن نباتات کې سنیپ ډراګن دا یو نبات ده دغه نبات درې ډول نباتات په خپل ځان کې لري یو ډول نباتات دا سړي چې هغه گرین پلانټ دی یعنی دا داسې نباتات دي چې شنه دي او دوهم ډول چې کوم نباتات دي دا یلو گرین پلانټ دي یعنی زیړ بخن شنه دي چې کوم د ګولډن ای یورا په نامه باندې یادیږي او دا په خپل ځان کې کیروټینایډ لري یو پیګمنټ دی دا په خپل ځان کې لري او دریم نمبر چې کوم دی وایټ پلانټس دي یعنی هغه نباتات دي چې هغه سپین دي او بغیر د کلوروپل نه دي یعنی کلوروپل نه لري شنه نه لري په خپل ځان کې لهذا ویلی شو چې دا سپین نباتات دی گرین پلانٹ یا نشنه چکم نباتات دی پس نیب ڈریگن کی پتی جنو ٹائب چی دے دا ہمزائق اس دے دے کپیٹل سی کپیٹل سی لپارا ہمدار آزا ہاغ نباتات چی سپین دی دا امم ہمزائق اس دی دا چا لپارا پار سمال سی لپارا یعنی هر هغه نباتات چې هغه سپین دي په خپل ځان کې کلوروپل نه لري دغه نباتات د جینوټایپ له لحاظه هوموزایګس دي د جینا سی سی لپاره هوموزایګس ریسسو لپاره او بل هغه نباتات چې موږ تاسو خبره وکړه چې ګولډن پلانټس دي او ګولډن پلانټس هغه ته ویل شي چې په خپل ځان کې کیروټینایډ فرګمنټ ولري دغه نباتات دا هوموزایګس دي د جینوټایپ کیپیټل سی او سمال سی لپاره په یاد ولرئ خلاصه کې دلته تاسو دا خبره کوم چونکې کلته موږ تاسو وګورو دا گرین پلانټ دی دا هوموزایګس دی کیپیټل سی دپاره نو چونکې گرین دی د دغه گرین دپاره دغه جینوټایپ څه شی کوي بسنه کوي دغه نباتات ژوندي پاتې کېدلی شي خو چونکې دلته چې کوم وایټ پلانټس دي دلته موږ تاسو سره کیپیټل سی نشته نو چې نشته دلته موږ تاسو سره څه شی دی سمال سی ده نو د هوموزایګس او ریسسو په صورت کې دغه نبات نشي کولای چې کلوروپل څه کړي پروډیوس کړي لهذا دغه نباتات له منځه ځي او بل موږ او تاسو سره ګولډن پلانټس دي چې د هیټروزایګس دي د کیپیټل سی سمال سی دپاره لهذا دا عموم ژوندي پاتې کېدلی شي دا عموم ژوندي پاتې کېدلی شي دا وایټ پلانټ چې کوم دي چې بغیر د کلوروپل نه دي کلوروپل نه لري دغه نباتات له منځه ځي رزو موږ او تاسو یو اگزامپل اخلو د سنیپ ډراګن پلانټس کچرته کې موږ تاسو داسې دوه نباتات خپلو کې تزویج کړو چې دا څه شی ای یورا نباتات دي او دا فیفون کې موږ تاسو سره څه شی فیفون موجودات تناسب د جینوټایپ نه په لاندې ډول دی یعنی کله چې دوه ای یورا نباتات خپلو کې موږ تاسو سره تزویج کړو دوه ای یورا نباتات موږ تاسو سره واخلو پلانټس سره واخلو دا خپلو کې تزویج کړو نو د ای یورا په جینوټایپ باندې مخکې موږ تاسو خبره کړې وي چې ګولډن پلانټس یا ای یورا چې کوم پلانټ سي دا جینوټایپ د لهذا کیپیټل سی سمال سی د کلوروپل لپاره که دا موږ تاسو راولي یو ای یورا شو بل ای یورا شو دوه دانې شو دواړه به خپلو کې ګیمیل جوړ کړي د ګیمیل د جوړېدو نه بعد به خپلو کې کراس کوپرټلایزیشن به وشي که موږ تاسو وګورو کیپیټل سی د کیپیټل سی سره دا جینوټایپ رامنځته شو چې کوم د گرین پلانټس لپاره و چې مخکې به موږ تاسو خبره وکړه او که چېرته دا کیپیټل سی د سمال سی سره یوځای شي دا به ای یورا شي اندارس که بیا دا سمال سی د کیپیټل سی سره شي نو دې کن بیا به دا ای یورا راشي او که سمال سی د سمال سی سره شو نو په دې کنډیشن کې وي که موږ او تاسو چېرته کې وګورو دغه اولنی چې کوم دی دا هوموزایګس دی د گرین کلر دپاره نو دا موږ او تاسو سره گرین دی دغه دوه چې کوم مینځ کې دي دا دوه ای یورا دي او تاسو ته ما ویلو چې دا ګولډن پلانټس دي دا عموم ژوندی پاتې کېدلی شي دا عموم ځکه دا عموم کیپیټل سی لري او دا خو اصل په هوموزایګس کنډیشن کې دی دغه تړوان چې کوم دی که موږ ورته دا کیپیټل سی نه لري دا ریسسو فارم کې دی نو لهذا دغه پلان چې کوم دی دا وایټ دی دا سپین دی دا کلوروفیلا یا نشنه تولیدولی نشي نو لهذا دا له منځه ځي
نو چې کله دا نبات لمین زلاړو نو په یاد ولرای چې دا یو نسبت دوا نسبت یو چې کوم تناسب دی دا به یو نسبت ته چې کی تغیر مومي ځکه دا به یو نسبت به دا پاتې شي او دوه به دا پاتې شي خدای یو به د منځه لاړ شي نو دا اگزامپل چې موږ تاسو کوم مطالعه کړو دا د ریسسیو لیتیلیټی لپاره دی ځکه دا به جون نه په ریسسیو کنډیشن کې دي او په ریسسیو کنډیشن کې دغه ارګنزم له منځه ځي دویم اگزامپل که موږ تاسو واخلو دا هم په جوارو کې دی په جوارو کې کلوروپل چې کوم دی دا کنټرولیږي د هیټروزایګس جینونو له کبله یعنې کله چې جینه په هیټروزایګس کنډیشن کې نو دغه جینونه کولی شي چې په جوارو کې کلوروپل څه کې تولید کړي اما کله چې دغه جینونه په هوموزایګس کنډیشن کې نو دغه جینونه نشي کولی چې په جوارو کې کلوروپل تولید کړي او دغه جوار له منځه ځي دلته موږ تاسو وګورو دغه یو جوار نارمل کنډیشن کې دی دام جوار نارمل کنډیشن کې دی یعنې دام د کلوروپل نارمل جینوټایپ دی دام د کلوروپل نارمل جینوټایپ دی که دا چېرته موږ او تاسو سره یو ځای کړو نو کومه خبره د کراس په شانه موږ او تاسو سره به یو نسبت دوه نسبت یو راشي خو دغه یو نسبت چې کوم دی دا له منځه ځي چې کوم دا یو دی یعنې لاسته راغلی یو نسل په لاندې ډول هغه به داسې چې یو نسبت دا شو دا که موږ تاسو وګورو دا په دوه باندې حساب شو هیټروزایګس کنډیشن کې دا په دوه او دغه یو په یو باندې حساب شو نو لهذا ون نسبت یا یو نسبت دوه نسبت یو شو خو که موږ تاسو وګورو دغه ریشو چې کوم دا په دغه ریشو کې دغه هوموزایګس ریسسیو چې کوم جین دی دغه جینوټایپ چې کوم دی دا موجود د منځه ځي د منځه ځي او دغه تناسب چې کوم برنی دی چې یو نسبت دوه نسبت یو دی دا یو نسبت دوه ته څه کوي تغیر مومي یعنی دغه اگزامپل دا عمومه د ریسسیو لیتیلیټی ده یعنې کله چې په جوارو کې دغه جینوټایپ په هیټروزایګس کنډیشن کې دا کلوروپل تولیدولی شي لیکن کله چې دغه جینوټایپ د کلوروپل لپاره په هوموزایګس ریسسیو کنډیشن کې شي نو لهذا کلوروپل تولیدولی نه شي او دغه د جوارو چې کوم انډوی ژوند دي دا له منځه ځي دریم اگزامپل ته موږ تاسو راځو چې دا د پولی ډومیننت لیتیلیټی یو ښه اگزامپل دی یعنی چې کله جینونه په هوموزایګس کنډیشن کې او په هوموزایګس سره سره دا ډومیننت وي یعنی چې کله جینونه په هوموزایګس فارم کې وي او په ډومیننت فارم کې وي نو دا څه رامنځته کوي لیتیلیټی رامنځته کوي حلاکت رامنځته کوي یو انډویجوال له منځه وړي نو دغه پولی ډومیننت لیتیلیټی دا په موږکانو کې تر سترګو کېږي په موږکانو کې دوه نارملي دوه ډوله رنګونه موجود دي چې یو رنګ یې موږ تاسو سره زیړ رنګ دی او بل چې کوم دی هغه خړ رنګ دی او په یاد ولرئ چې زیړ رنګ چې کوم دی دا غالب دی په چا باندې په خړ رنګ باندې او دغه زیړ رنګ چې کله کنټرولیږي دا د یو واحد سنګل جین د وجې نه کنټرولیږي یعنې سنګل جین یې کنټرولوي او دغه زیړ رنګ موږکان چې کوم دی دا په هوموزایګس حالت کې شتون نه لري موږ تاسو چې دا په هوموزایګس حالت کې شتون ولري هوموزایګس حالت کې شتون نه لري چې کوم دغه یالو دي دا همیشه لپاره په هیټروزایګس حالت کې او یګنان یالو چې کوم دی دا په هوموزایګس حالت کې شتون لري که چېرته موږ تاسو دغه موږکان چې کوم نارمل یالو دي او د خپلو کې سره څوکو دا کراس کو ګورو یالو ضرب یالو یعنی یلو مخکې ما تاسو ته وویل چې دا په هوموزایګس کنډیشن کې نه دا په هیټروزایګس کنډیشن کې دی او دا یالو کلر په موږکانو کې چې کنټرولوي دا یو واحد سنګل جینا چې کوم ریسسیو جین دی دا یې کنټرولوي ګورې دلته هم دا کنټرولوي او په دې یالو کې هم دا کنټرولوي نو چې کله دوه یالو سره موږ خپلو کې کراس کړو نو په نتیجه کې موږ تاسو سره داسې یو ریشو راشي که موږ تاسو وګورو چې هغه به یو نسبت دوه نسبت یو وي که موږ تاسو وګورو دغه یو نسبت له منځه ځي هغه داسې ځي چې دا هوموزایګس ډومیننت فارم کې دی څنګه چې مخکې ما تاسو ته وویل چې یلو کلر په موږکانو کې په هیټروزایګس کنډیشن کې کنټرولیږي د ریسسیو جین له کبله لیکن کله چې دغه جینوټایپ هوموزایګس ډومیننت طرف ته لاړو نو دا هوموزایګس ډومیننت جینوټایپ دا په موږکانو کې لیتیلیټی رامنځته کوي او دا تناسب د یو نسبت دوه نسبت یو چې کوم دی دا یو دا دوه نسبت یو ته تغیر مومي کله د موږ تاسو وګورو دا یلو کلر موږکس دی او دا یلو کلر کې دغه موږکان دي دا عموم په هیټروزایګس کنډیشن کې دا عموم په هیټروزایګس کنډیشن کې دی یعنی هیټروزایګس کنډیشن کې دغه جینوټایپ ریسپانسیبل دی یلو کلر لپاره
او دا عموم دارنګي چرته کې دی ګیمي جوړ کی او د ګیمي د پرټلایزیشن په نتیجه کې موږ تاسو وګورو چرته کې پټل وای د کپټل وای سره یوځي دا چې کوم ځای غسم شو او ډومیننټم شو دا انډیویډیولا د مینځه زیاد ژوند نه پاتې کیږي او همدارس چرته کې پټل وای د سمال وای سره شو لکه نه چلی همدارنګي به د سمال وای د کپټل وای سره چلته چلی نو دا په هټروزایګس کنډیشن کې دی نو په هټروزایګس کنډیشن کې دا ژوندې پاتې کیږي وګورئ د والدینو په شان په هټروزایګس کنډیشن کې او یلو کلر لري او ژوند ده او همداراس که چېرته سمال وایي د سمال وایي سره یې نو هومزایګس ریسس او کنډیشن کې شو نو هومزایګس ریسس او کنډیشن کې دا جنونه یا دغه جینوټایپ چې کوم دی یلو کلر پروډوس کولای نشي بلکې دا خړ کلر چې کوم دی دا یا خړ رنګ پروډوس کوي او یلو کلر پروډوس کولای نشي نو لہذا په دغه مکانو کې هومزایګس او ډومیننټ جینوټایپ چې کوم دی دا د لیتیلیټی سبب کیږي او دا ریشو چې کوم دا د یو نسل دا د یو نسبت دوه نسبت یو څخه دوه نسبت یو تا څه کیږي تغییر مومي نو دا چې سمون زده کړي او که به هم څه تاسو څه پوښتنه یې په ورسره باندې رابطه کولای شئ.